اے مدینے کی تاجدار تجھے اہل ایمان سلام کہتے ہیں، تیرے عشاق تیرے دیوانے، جانے جانا سلام کہتے ہیں، تیرے عشاق تیرے دیوانے، جانے جانا سلام کہتے ہیں، تیری فرقت میں بے قرار ہے جو ہجر طیبہ میں دل فگار ہے جو، تیری فرقت میں بے قرار ہے جو ہجر طیبہ میں دل فگار ہے جو، ہجر طیبہ میں دل فگار ہے جو، او طلب گار دید رو رو کر، اے میری جا سلام کہتے ہیں، تیرے عشاق تیرے دیوانے، جانے جانا سلام کہتے ہیں، جن کو دنیا کے غم ستاتے ہیں ٹھوکرے در بدر جھکاتے ہیں، ٹھوکرے در بدر جھکاتے ہیں، غم نصیبوں کے چار اگر تم کو وہ فرشتہ سلام کہتے ہیں، غم نصیبوں کے چار اگر تم کو وہ فرشتہ سلام کہتے ہیں، تیرے عشاق تیرے دیوانے، جانے جانا سلام کہتے ہیں، عشق سرور میں جو تڑپتے ہیں حاضری کے لیے ترستے ہیں، حاضری کے لیے ترستے ہیں، اذن طیبہ کا آس میں آقا وہ پر ارماں سلام کہتے ہیں، تیرے عشاق تیرے دیوانے، جانے جانا سلام کہتے ہیں، تیرے روزے کے جالیوں کے قریب ساری دنیا سے میری سروردی، ساری دنیا سے میرے سروردی، کتنے خوش بخت روز آ کر تیرے مہمان سلام کہتے ہیں، کتنے خوش بخت روز آ کر تیرے مہمان سلام کہتے ہیں، اے مدینے کی تاجدار تجھے اہل ایمان سلام کہتے ہیں، تیرے عشاق تیرے دیوانے، جانے جانا سلام کہتے ہیں، درود شریف مشرف سنوں گا، اللهم صل على محمد
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزت مندو مسلمانا نورنو ستاسو پولان دي دا الله جل جلاله دا كلام عظيم الشان سحسا مباركا ما أولستلا الله جل جلاله دي بيد صحيح فهم او دا عمل توفيق منبوتا ستولتا را نصيب کی او الله جل جلاله دي منبوتا ستولتا د حرمین و شریفین و سعادت مندی نصیب کی او بروز محشر دی اللہ جل جلالہ د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت زمونگ استاسو در طولو نصیب و گرزی. عزت مند ورنو اللہ جل جلالہ قرآن عظیم شان کی ارشاد فرمائے دی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. خبردار شيء بيشك أولياء ودوستان دا الله پاک جدي لا خوف عليهم هس يرب پدوی باندې نوی ولا هم يحزنون او نبدوی الله تبارک وتعالى د قیامت پر وز باندې غمجن کی. بل حدیث قدسی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نا روایت دی نبی علیہ الصلات والسلام ارشاد فرمائی اللہ تعالی ارشاد فرمائے لے دے چی کم انسان زما دا یو ولی او زما دا دوست سر دشمنی اکڑا دغ انسان دے زما جنگ تا تیار شی. عزت مندو دا اللہ جل جلالہ پا بندگانو کے خاص بندگان داد الله جل جلاله دوستان دي او عام تور د دنیا رواج په دې روان دي په انساني معاشره کې هم دا خبره چلیږي چې یو ملګری د بل ملګری په سر باندې غیرت کوي یو ملگری بل ملگری تکلیف تنور کئی حسن بصری رحمه اللہ فرمائی چی یو سڑیو دا غدا یو کسر ملگرتیا او دوستی وا دا سړی ډیر زیاد غریب شو د سره د نان نفقی پیسې نه وي او د ډیرې مجبورتیا په صورت کې راغی نو د خپل ملګري کور نه یې کمبل پټ کو هغه خرڅ کړ. کله چې په دې سړي باندې د غلا ثبوت وشو او د غلا په ده باندې ثابته شوه نو قاضي په ده باندې د لاس د کټ کولو سزا دا یې پې مقرر کړه چې د دې سړي نه به لاس کټ کیږي. هغه دوست یې خبر شو د چا د کورې چې غلا کړې وه
هغه وی چې دا خو زما ملګری دی اوس د لاس کټ کیږي نو دا ملګری قاضي ته حاضر شو ورته وی سیب ما معاف کړی دی کم سیزی چې زما د کوره پټ کړی دی ما ورته معاف کړی دی لہذا ته د نه لاس م کټ کوا قاضي ورته وی چې سیب ټیک ته چې تا معاف کړی دی ډیره خبره ده و اسلامی قانون او نظام داده چې پچا باندې د غلا ثبوت وشي دا غنه بلاس کټ کیږي نو کته دې معاف کې او کنه معاف کې تدن بعد د شریعت دا سزا اخستل کیږي د نه بلاس کټ کیږي دا ملګری راغی ورته وی سیب د چې زمانہ کم کمبل پټ کړی دی هغه کمبل زما خپل ذاتی کمبل هم نه دی اخو ما میلمنو ته وقف کړی وقف سیز یې پټ کړی دی نو په وقف سیز باندې خو د چانه لاس نه کټ کیږي نو قاضي ورته وایي چې که رښتیا داسې وي او تا دا کمبل وقف کړي نو بس ټیک ته بیا په بیا د دنه لاس نه کټ کولی کیږي نو دا ملګری را پاسې د خپل ملګری د لاس د کټ کولو نه څه بچی کړ نو ملګری د ملګری سره خامخا احسان کوي نو چې کله د یو انسان سره د الله ملګرتیا شي نو الله به ورسره احسان نه کوي الله به په غیرت نه کوي د دې د وجه نه په حدیث قدسی کې الله تبارک و تعالی ارشاد فرمایي چې کوم انسان زما د ملګري سره او زما د دوست سره دشمني کوي دغه انسان ته زما اعلان جنگ دی زما جنگ ته تیار شي الله پاک په خپل ملګري باندې د دوستۍ هغه حق ادا کوي چې ستا زما سره تعلق او دوستي جوړه شوله نو دنن نبات چې تا سره څوک دشمنی کوي یا زما دشمن دی الله ورته خپل دشمن ویلی دی الله پاک دیم د اولیو د دشمنۍ نه په امن و امان کې اوساتي زما عزیزان ورونو او د الله پاک چې د چا سره دوستی او تعلق شي نو بیا یو ملګری بل ملګری ته ډېرې تحفې ورکوي الله پاک بیا دې خپل ملګري ته ډېرې تحفې ورکوي او یو تحفه هغه دا ده چې الله تعالی په دې آیت مبارکه کې ذکر کړی ده الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم په اولیاو باندې به یره نه راځي اولیاء با اللہ دا خوف نہ محفوظ ساتی برابر خبر دا کدا یر دا دنیاوی کدا یر دا عالم برزخوی او کدا یر دا اخرتوی اولیاء با دا غیر نہ اللہ پاک محفوظ ساتی ولا هم یحزنون او نبا الله تبارک وتعالى دوی خپکی غمجن به کی یعنی الله تعالی خپل اولیاء او خپل دوستان دا خپکی هم نه او بل نام دادی چې کوم انسان د الله د دوست سره دوستی کوي کوم انسان چې د الله د ولی سره دوستی کوي نو هغه الله پاک داسې نه پرېږدي هغه تم د خپل طرف انعام ورکوي چې ته زما د دوست سره دوستی کې نو تم یې ملګری د الله د دوستانو سره دوستی کول هم انسان کمال ته رسوي صحبتې صالح ترا صالح کند صحبتې طالح ترا طالح کند دا
دنیکانو سره د صحبت راشي ملګرتیا دی راشي نیک پشي او که د بدانو سره دی ملګرتیا او صحبت راغې نو بد بشي دا دنیکانو دنیک محفل اثر دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي د انسان د تعلقدار مثال پشان د هغه کس دی چې دې لګیا دی او د چا سره تعلق ساتي نو د هغه تعلق ساتونکي اثر به پد کیږي یو سړی لګې شو هغه د لوهار سره دوستانو تعلق دی د انګر سره دوستانو تعلق دی نو نبی علیہ السلام فرمایي چې د هغه سره کینی پاسي نو دا هغه کار د بټی سره دی هغه بټی کې اور بلی او په هغې کې اوسپنې ګرموي ټوله ورځ د هغه لاس جامې توري سوځېدلي ځای په ځای باندې نو چې ته د هغه سره کینې د هغه توروالي نه به تا ته هم در رسي جامې به دې توریږي او که جامې دې تورې نشي کیدی شي د اور به سر ستا کپړو ته در ودانګي کپړې به درته سورې کړي او کچره دغه اثر م اونشي نو کم از کم څونه وخته پورې چې هغه سره ناست یې هغه تور لیږو که به در باندې درځي درځي او که یو انسان د هغه د عطر فروش سره ملګرتیا او تعلق دی چې د هغه سره کینی پاسي عطر به تېوالي په ځان به ولګوي خشته بوی به تېنه ځي او که عطر تېنه ناخلي نو هسې به هغه هدیتن یو لمبا عطر دته ورکی بیا به هم تې ښایسته عطر ځي او که هدیتن تحفتن هم ورله ورنکي نو چې څونه ټیم هغه سره ناست دی خشته بوی خو یې محسوس کړ که نه هغه پیدا خو دته ورغله نو د نیک انسان سره تعلق ساتل انسان د نیکۍ طرف ته او د بد انسان سره تعلق ساتل انسان بدې طرف ته مایله کوي مولانا روم رحمه الله په مثنوي شریف کې د علامه سری سبتی رحمه الله یو مقوله را نقل کړې ده یو واقعه را نقل کړې ده د الله دوستان الله ډیر زیات یادوي یو دوست د بل دوست په یاد باندې خوشحالیږي او د الله سره چې تعلق زیاتیږي نو دا د الله په یادو سره تعلق زیاتیږي قرآن پاک کې الله تعالی فرمایي فذکرونی اذکرکم تاسو ما یاد کړئ زه به تاسو یاد کړم تاسو ما یاد کړئ زه به تاسو یاد کړم نو ته چې الله یادې الله تا یادې ته چې الله یادې الله تا یادې نو تعلق برورو زیاتیږي حتی چې ژور تعلق او دوستی به پیدا شي په دې یادو سره کله کله په انسان باندې پریشانی راځي مصری سقطی رحمه الله فرمایي یوه شپه په ما باندې پریشانی راغله وی پریشانی را باندې راغله نو ټوله شپه په دې کې تېره شوله وظیفه کوم پریشانی نه ختمیږي نفل کوم پریشانی نه ختمیږي دعاګانې کوم پریشانی نه ختمیږي د پریشانی د لاسه خوب نه راځي ډیر زیات پریشان وم چې دا په ما باندې څه حال راغی شپه چې تېره شوه سهار شو د سهار مونځ مې وکړه نو وی روان شومه وی ما وی چې اوس مې دې زړه ته څه اطمینان حاصل شي او دې زړه ته مې څه خوشحالي حاصل شي ځکه زما زړه ډېر زیات بې قرار او بې چین
نو ازل کی می دا ارادہ وکړه چې زبلار شم اسپیټال ته بیمارخانه ته بلار شم نو الته چې انسان قسمه قسمه انسانان ویني او د خلکو حالات ویني قسمه قسمه بیماران ویني نو د انسان زړه ډیر مطمئن شي په خپل حال او په خپل صحت باندې سری سقطی رحمه الله فرمائی بیمار خانے تر عالما او بیا د بیمار خانے خازن ته مې اوی چې وا خازنا د بیمار خانے دا دروازه رات کو لوکا زلک بیماران ګورما د بیمارانو سره ملاقات کوما نو سری سقطی رحمه الله دا اغل علاقی یو مشهور ولیو سری سقطی رحمه الله خو یو کامل ولی او یو کامل بزرگو پا تمام علاقه کی خلقو پی جندو او خلقو بے ڈیر لحاظ ساتا دا لری لری نا خلق با دا دعا دا دعا گانو دا پار رات لل د لری لری نه به خلک د خپل ځان د نفس د اصلاح د پاره راتلل خازن چې کله وکتل چې سری سقطی رحمه الله بیمار خانې ته راغلی دی نو فورا را پاسېد د بیمار خانې او د اسپتال ګیټې ورته کولو د اسپتال ګیټې چې ورته کولو کو نو دی راننوته اسپتال ته د بیمارانو معاینه شروع کړه یو یو بیمار ته ودرېږي او هغه ته ګوري خپل زړه ته اطمینان ورکوي چې ته وګوره الله پاک دې په کوم امتحان کې اچولې دی دې په کوم امتحان کې دی دې په کوم امتحان کې دی انسان چې اسپتال ته لاړ شي نو د ده زړه ډېر مطمئن شي هغه ګیلې شکوې شکایتونه دا د زړه نه ختم شي سری سقطی رحمه الله فرمایي وی خازل ته مې وی چې په بیمار خانې کې ما پاگل خانې ته بوځا په کوم ځای کې چې پاگلان اوسیږي په کوم ځای کې چې لیونیان اوسیږي په کوم ځای کې چې د پاگلانو او د لیونیانو واټ دی او هلته د هغې علاج کیږي ما هغې ته بوځا د اسپتال خازن را تدلی ونیانو د واټ دروازه کولو کړلا وی زه چې کله واټ ته ورننوتم قسمه قسمه بیماران مې ولیدل قسمه قسمه خلک مې ولیدل قسمه قسمه لیونیان او پاگلان مې ولیدل وی یو یو نه داسې را تېرېږم چې مې وکتل په یو ځای کې یوه ډېره حسینا جمیله وینځا چې د مخ نه د نورانیت سواګانې الوتلې د مخ نه په دامنې سواګانې الوتلې د هغې په مخ کې د سعادت مندې اثرات موجود وو وی چې مې وکتل نو په خپو کې یې بیړې پرتې دي او د لاسونه په زنځیرونو تړلې شوې ده سر پې ببر دی مخ یې ټول زخمی زخمی دی سترګې یې هم زخمی دی او سرې دي په بدن باندې یې د مالدارو خلکو لباس اچولې دي وی دا داسی ورنیز دیشو ما چه سنگ دا غی خوالو رسیدم وی ماوی چه دا خودی ریو عجیب جنی او عجیب وینز دا دا دی پا مخ کے خود جنون او دلی ونطوب اثرات نشتا دا دی پا دی بدن کے خود پاگل توب اثرات نشتا د دې د مخ نه خدا سي د ولایت شواګان خيجي د دې د مخ نه د برکت شواګان خيجي
حسن والا الله پاک دو نډیر لوی حسن ور کړو چې ما داسې حسین وین زره سره لیدل نه و وی خوات ور لم نو سلام می پیواچو د دې وین ز دستور کو نو خ کې روان شولی د دې وین ز دستور کو نو خ کې روان شي داغ نبات په خندا شو په مسکې شولا وی ما خازل توی چی وا خازنا دا جنی مولی پخپو کی دی تا بیڑی اچولی دی پلاسو کی زنزیرو ندی وی خازن ور توی چی سیب داد دی علاقی یو لوی رئیس تی یو لوی سودا گردی دا غوین زداد دل تی روستی دلی ونشوی دا علاج دا پار روستی دا ده علاج کئی دا لیوانه دا ورطوی دا سنگ لیوانه دا ورطوی سیب زان لسات کی پسر کلاس ورکی دا زان نویخت رو باسی دا لاسو نمو زکتر لیدا خپل مختلال دیو زیزان لدا مخنق و خراشو کئی د دې د وجه نه مو د لاسونه تړلې ده دا لګیا وي دا خپل ځان وهي ځان ته نقصان ورکوي د دې د وجه نه مو دا دلته د لاسونه تړلې ده وي دا د خپو نه مو ولې تړلې ده ورته وایي صیب د خپو نه مو ځکه تړلې ده چې ونه تښتي زکه اغا رئیس ما تا ویلی دی چه دا ما پا دیر لوی دولت بانده اغشت دا چه دا دی زینا او رکنشی کنی بیا بت زمواری دا خپونمی زکه دل تا تڑلی دا سری سیقتی رحمه اللہ ورت ورنیز دیشو سلام پیواچو وینزی ورت دا سلام جواب ورک سری سیقتی رحم اللہ خازن تا وی وی کستا اجازتی زب ورسر لکینم لکشان تی خبر بورسر او کما زب دا دی حالاتو باندی لک غور و سوچو کما زب دا دی پا خبرو باندی سوچو فکرو کما ما تا دا جنیلی ونی نخکاری ویغوی چڑی را خدا سری سیقتی رحمه اللہ ور سر خواه کی ناستا ور تاوی اید اللہ بندہ وایا ستکلیف دے درتا داوینز ور تا شروع شلا ور تاوی وا سری سیقتی رحمه اللہ ورا دا چازل چی پچا باندے مینشی دا چازل چی پچا باندے عاشق شی نو دا یاد ساتا دا عاشق دا آغا پزل کی صرف دا خپلی ما شقی تصویرونا آغا گرزی را گرزی دا عاشق پا تصور کی دا ما شقی نسیوا بلسن زیگی دا عاشق پزل کی تمام مشغولات دا ما شوقوی اغا چی گوری چاہتا دخپل ما شوق پستر گو اغا چی گوری چاہتا دخپل ما شوق پا نظر اغا کچا سر خبری کئی دا ما شوق پا زبان اغا کچا سر کناس دل پاسی دل کئی دا ما شوق دا خاطرہ وی دا خلق لی ونیال دی زلی ونی نیم دی خلقو پا ما باندی یو باطل گمان کرے دی دوی زدل تا پاگل خانی تا روستے ما دوی زدل تا پاگل خانی کی داخل کریم حال دا دی ز پاگل نیم زلی ونی نیم دوی پا ما باندی گمان دلی ونو کئی
خورا ایسری سقطی رحمه اللہ زلی ونین یم خٹک ٹاک ما وی زما مثال دی موسی علیہ الصلات والسلام دش پن والا مثال دے زما مثال د موسی علیہ السلام دش پن والا مثال دے سری سقطی رحمه اللہ ورت وی وی د موسی علیہ السلام شپن سو کو نو دا جنای ورته لګیا دا داوین زدا ورته د موسی علیہ السلام د شپون واقعا وی موسی علیہ السلام یو ور وزر والدی کوه تور ته د الله د ملاقات د پارا د الله د راز او د نیاز د پارا ګوري پلار کی یو شپون دی هغه شپون لګیا دی اللہ سر منا جات کئی دید اللہ عاشق دے خو لیکن پا اللہ پاک باندے عالم نہ دے اللہ پی جنینا دا اللہ عشقی پزنک دے خو لیکن اللہ پاک پی جنینا منگو تا سم طول اللہ اللہ یادو ایمانم پشتا خو پی جنو یه نا دا دی دا وجن دا جهل او دا ناپوهی دا وجن دا خلی نبازی دا سی خبری اوزی چه اغا جایز نی او که یو سری پوی یو اغا دا سی خبری کئی نو دا دا اغا دا پارادیر دا خطره و دا گناه خبری او چه سری ناپوی ناپوی سری خو معذور ده نو دا زان سر پا ذہن کے سوچ کری دی چی زما دا معبود بسنگ گئی چی دا اسمان پیدا کری زمک پیدا کری دا زنگلونا دریابونا غرونا دا مخلوقو دا کائنات پیدا کری دی او زی پیدا کری دا بسنگ گئی ما سر دون احسان کری دی چی مالے دا وجود دون لوی لوی نعمتو نرا کری دی ما سر دون احسان کری دی چه مال ای دو نمال حال را کڑی دے گڑی چلے سر و ما نو لگیا دی پخپل زام کے دوی چیر دا اللہ دا بمداسی دا یو انسان پشان شکل بلیری نو اس دا سوچ پا سکنکی زام سر بزین کے دا سوچ نرا والی زکا اللہ جسم نلری خوا اللہ تعالی جسم نلری زمون جسم دے اللہ جسم تا محتاج آنا دے اللہ تبارک و تعالی جہت تا محتاج ندے طرف تا مونگا چی یوزے کی کینو بس اگا طرف تا ناس دیو بل طرف کی نیو مثال پتور تا زمان مخیتینو شا تا نی کہ زمان شا تا کیناستینو مخیتا بنی کہ خی طرف تا کیناستینو گستا بنی کہ گستا کیناستینو خی طرف تا بنی وہ اللہ پاک دا سے ندے اللہ دا دی جہتونو نا پاک دے اینما تولو فسم وجه اللہ چکم طرف تمخ گرزے ذات اللہ موجود دے نو دا اللہ ذات تا پزان قیاس کریو چے اللہ پاک بمدہ سی زمون پشان دیوی نو او زان سے رئی پزہن کی او نقشہ جوڑا کریو او دے دا غخپل عشق اظہار کئی نو دے دا سی خبری کئی چی پا اغا خبرو باندے کا پویا انسان تکلم ہو کی نو اغا پی کافر کی گی دارے کا کپا غی باندے پویا انسان تکلم ہو کی قصدن عمدن اعتقادن دا سڑے پی کافر کی گی زمارونو دے لگیا دے اغا عوارض شماری کم چی انسان تپیخی گی دا انسان کپڑوں تا ضرورت تک نستا دا انسان کپڑی خیرنی گی کنہ خیرنی گی دا انسان کپڑی شلی گی کنہ شلی گی دا انسان پا وجود کی بیماری رازی کنہ رازی دا انسان پا وجود کی کمزوری رازی کنہ رازی دا انسان پا وجود کی ستڑے والے راضی کا نہ راضی
انسان خوراک ته محتاج دی کنه، انسان سخاک ته محتاج دی کنه، دیسی زونو ته انسان محتاج دی کنه، د دې حاجت الله پاک تشتا الله دې ته محتاج نه دی. الله پاک دې سيزونو ته محتاج نه دی. خود شپون دا سوچ کړی دی چې بس الله پاک به همداسې وي لکه زموږ دا وجود او دغه عوارض به هغه تم پیښیږي. نو لګیا دی آواز کوي وي ای زما معشوقا ای زما محبودا ته چرته چې زما د سترګو نه غایب یې زما زړه په تا پسې بې قرار دی زما زړه ستا د دیدن په تمنا دی چرته به زما معشوقا چې زه تا وینما که ته زما سره میلو شوې که جامې دې زړې وي چې دله نوې جامې والم که جامې نه شلېدلې چې جامې درته وګنډم ای زما معشوقا که جامې دې خیرنې وي چې درلې صفا وینځم ستا جامې شلېدلې چې درته وګنډم ای زما معشوقا که ته وږي نو چې زه درته پنیر درکم حلوا درته پخه کم او پی در باندې اوس کم موړ دې کم ای زما معشوقا که ته زما سره میلو شوې او ستړې وې زه به درته چاپی وکم دمه به دې کم ای زما معشوقه که سپلې دې شلېدلې وي سپلې به درته وګنډم ای زما معشوقه که ټوپې دې شلېدلې وي ټوپې به درته وګنډم ای زما معشوقه که اوږې موړ به دې کم که تږې سیراب به دې کم ای زما معشوقه ته چرتې ما سره به کله میلو شي چې زه دا خپله ځواني او دا خپل مال هر څه ستا نه قربان کما وزا موسی علیه السلام په لار روان دی او دده دا چغې اوري موسی علیه السلام داسې رانږدې شو ورته وایي صاحبه دا ستا دا معشوق څوک دی دا ته چا ته چغې وې یار او ورته وایي خپل هغه معبود ته چغې وام چې چا پیدا کړې ما زه په هغه باندې عاشق او مین یم وی ته چا پیدا کړې ستا معبود څوک دی وی زما معبود هغه دی چې اسمانونه پیدا کړي دي ځمکې پیدا کړي دي مخلوقات یې پیدا کړي دي غرونه پیدا کړي دي دریابونه پیدا کړي دي وی هغه معبود ته لګیا یم چغې وام موسی علیه الصلوۃ والسلام ورته فرمایي شپونا ای شپونه چپ کا خوله دې بنده کا ګورې د خولې نه بله خبره ونه باسې دا ته څه وې ته وایې ځان ته زه عاشق یم په الله باندې او دا چې کومې خبرې کوي ستا د دې خبرو د لاسه به په دې ټول جهان کې تیاره راخوره شي که دا خبرې ته کې د خپل معبود په حق کې ستا د دې خبرې د لاسه به په دې ټول جهان باندې اور ولګي او ټول به وسوځي ستا یوه یوه خبره د کفر ده ستا یوه یوه خبره د ګمراهۍ ده په یو یو خبره ته د الله پاک نه لرې کېږي الله ته نږدې کېږي نه دا خو ته ټولې د ګمراهۍ او د کفر خبرې کې موسی علیه السلام چې کله دته دا خبرې وکړي او ورته وایي یاد ساته دا چې ته چې دعوه کوې چې زه په الله عاشق یم نو الله داسې نه دی لکه ستا په تیار کې چې څنګه دی چې تا ورته وجود ثابت کړی او دا عوارض دا مخلوق ته دي خالق ته دی نه منزه او پاک دی الله جسم نه لري الله تبارک وتعالی کپڑو ته نه دی محتاج الله خیټه نه لري خوراک ته نه دی محتاج څښاک ته نه دی محتاج ستړی کېږي نه ستومانه کېږي نه خوب ته نه دی محتاج دا عوارض ته الله نه دی محتاج الله د دې هر څه نه منزه دی
خیال کو وګوري خله پاندا کوي بل خبره د خلینو نه باسي د دې سړی دا رنگ تک زړ شو د الله د یاري د لاس چې آی های زخم یونم پخپل معبود باندې ما تس پتاواز خون پویدم چې زما معبود بداس نه ای موسیٰ علیہ الصلات والسلام تو ویوا موسیٰ کلیم اللہ بس زما خل بند شوا او تر د مرگ پوری بدا خل بیا کلو نشی بل خبر بزون باسم ما تا پت نشتا چی زما معبود او زما ما شوق سنگ دے ما تا پت نشتا خلی بند اکرا اولا موسیٰ علیہ السلام تا اللہ جل جلالو وحی رو لی گلاوا موسیٰ علیہ السلام وی تما دا دی دا پار دنیا تنی لی گلی چت زمان زما دوستان پرکے ما دی دا پار دنیا تنی لی گلی چت زما تعلق داران زمان جدا کے ما خود دا دی دا پار لی گلی چت مخلوق تعلق ما سر قائم کا دا مخلوق تعلق زما سر جوڑ کا کم عاشق چاغه په ما باندې عاشقو د بی علمې د وجنې کوم خبرې کولې خداغه په خبرو کې یو عجیب لطف ما ته ملاوي دا داغه د یو خبرې نظر راځي کې دما داغه په هغه خبرو کې چې کوم مینوا خو پوهېدنه د نه اهلې د وجنا د جاهلیت د وجنې دا خبرې کولې خدا غا پا تصور کی آغا خبری ما تا قبولی وی کپا آغا خبر باندی یو پویا انسان تکلم کی یقین انداد آغا دا پارا دلری والی سبب جوڑی گی خدا غا دا پارا دا نزدیکت سببو وردو الاشا اے موسیٰ علیہ السلام آغا کافر ندے آغا بی علم دے نا پویا دی آغا زن پی جندل ماغ آغا آغا خبری کولی لاشا آغا عاشق مالا واپس راولا دا آغی عاشق تعلق ما سر واپس قائم کا موسیٰ علیہ السلام و السلام تجی وحرالا یو خواگوری بل خواگوری سڑی پتا نشتا دا آغا دا خپو پچا بونو باندی روان شو چرتا بھئی چرتا بھئی سڑی زنگل تا تلی ری پا زنگل کی اور پسی موسیٰ علیہ السلام گرزی بلاخر دا چی پیدای کو چه ای قتل داسه دی اسمان اسمان تا گوری او خلی بنده دا رنگ تک زیار دی موسیٰ علی صلاة و السلام ورطا آوازو که چه ای دا اللہ عاشقا ای دا معبود عاشقا مبارک شاستا دا عشق اللہ قبول کرده دی دنن نباتا تا اجازت دی چی سوے وایا اللہ قبلی تا سر دا اللہ میندا ستا دا اللہ سر میندا ستاو دا اللہ پا ماملی کی زر ندر داخلی گما زستاو دا اللہ دا ماملی ننا خبروں ما خود شریعت پا نظر ستا دی خبرو تا قتل خبری دی دا شریعت پا نظر کی سی نوے زکا ماما نکڑے خو لیکن پا حقیقت کی چستو دا اللہ کم مامل دا بس آغا مامل پیشو تا پویشا خپلی خبری کوا خلو کلو کچھ سوے وایا اللہ تعالیٰ تستا خبری خوندر کی بس وایا اللہ قبلی بس وایا اصواحب ورطستر کی راوالو لی ورطوے سیب ویزد عشق پا اسبان دی سورو ما خورفتار تیز نکو زیخ پل ما شوق لا نرسو لما و چه کم تین که تاز ما دی اصل چابک را گزار کری دی کنا وی چه یو زل دی ورل چابک ورکو نو زما اصل دا عرش برین نا پر تلی دی عثمان اللہ پاک نغیبی گی ضرور برو اللہ اینو ما تخپل ما شوق ملو شو ما تخپل ما بود ملو شو مخ کے نپویدن چه ما شوق میں سوک دی معبود میں سوک دے اس میں معشوقم علی دا اس میں معبودم علی دا اس بداخل چرتم اغا خبری دخلی نو نباس نو دا سری سقتی رحمہ اللہ تا دا وینز لگیا دا او دا موسیٰ علیہ السلام دا دے
شپون دا قصه ورتو کړه وی دی خلکو په ما دا ګمان کړی چې دا لیونه دا خلکو په ما دا ګمان کړی دی چې دا بی عقل دا د دې د وجنې زه دلته پاگل خانې تر اوس تم نه بی عقل یم نه لیونه یم بی عقل او لیونه نه یم زه خو ټیک ټاک یم او په زړه کې مې د خپل معشوقې سره مینه ده او په هغې مشغوله یم خوراک خوند نه راکوي څښاک خوند نه راکوي خوب نه راځي آرام نه راځي په یخنۍ نه پیږم په ګرمۍ نه پیږم په ستړیوالي نه پیږم ما نه خپلې معشوقې ارڅه ایر کړي دي خپل نه پیژنم پردې نه پیژنم خپل معشوق پیژنم بیا لګیا دی دا سری سختی رحمه الله دده دا ګمان راغی چې دا به چلته په یو سړي باندې عاشق وي چېرته خدای خبر ده اوس په چا مینه ده ورته وی وي ته په چا مینې ورته وی ای سری سختی رحمه الله زه چې دا د ځان نه دا ویښته راشو کوم وی ما ته مې د خپل محبوب زلفې چې په تصور کې راشي نو زه لګیا یم د خپل ځان نه ویښته راشو کوم د خپل محبوب تندی چې راته په تصور کې راشي د خپل محبوب مخ چې راته په تصور کې راشي زه ځان ته مخ ته سپېړې ونیسم خپل مخ په سپېړ وهم د خپل محبوب هغه مزیدارې روزي چې ما ته په نظر کې راشي نو زه لګیا یم د سترګو ته لاسه چون د ځان سترګې راشو کوم زه چې د خپل محبوب قد و قامت ځان ته په تصور کې راولم نو زه خپل ځان ته په غضب شم زه اوچتېږم را خلاصېږم زه بیا په ځای باندې نه ټینګېږم زه بیا تښتمه د دې د وجې نه ما ته آرام نه راځي اوږې کېږم نه خوب نه راځي بس زه د خپل معشوقې په مشغله باندې لګېږم اوس دې لګیا دی ورسره خبرې کوي دا وینځه اجنبي د بل وطن نه راغلي ښځه ده دلته پاگلخانه کې داخله شوې ده په هسپتال کې داخله شوې ده د لیونیانو په واټ کې دا اوس سری سختي څه پیژني چې دا څوک دی خو دونه پیژني چې یو نیکمل انسان دی د نیکمل انسان ته مخ نه پته لګي وی دی چې کله د خپلې معشوقې د هغه کردار بیانو چې دا یې رایاد شي دا یې رایاد شي دا یې رایاد شي دا یې رایاد شي بس زه نه پیږم اخره کې په دې اړه باندې لاس کېښود را پرېوته بې هوشه شو وی ما دی چې خدایه پاکه دا خبره هم پوره نه شوله او زما پې دا ګمان راغی چې کنې دا جنۍ مړه شوه وی انتظار مې وکړه داسې لږ شانتې ساعت خو په دې کې ما د ژوند اثرات ولیدل چې جمدی ده بې هوشه شوې ده وی چې کله په هوش کې راغله وی ما ته یې اولنۍ آواز وکړه چې ای سری سختی وی ما ورته وی چې تا زه څنګه وپېژنم چې دا سری سختی دی زما نوم او زما لقب درته چا وښوده وی اوس ما د خپلې معشوقې سره خوا کې ولیدې وی هغه راته وویل چې دا سری سختی دی وی ما وی چې خو زما مخې ته ناست دی وی ما ته زما معشوق وی چې دا زما ملګری دی دا زما دوست دی دا زما تعلقدار دی دا زما خاص ملګری دی نو یې هغه راته ستا ټول الوی ستا نوم یې هم راته وښود ستا لقب یې هم راته وویل سری سختی رحمه الله فرمایي وی دینه بعد زه په دې جنۍ باندې دا شکی شوم چې دا جنۍ په الله باندې عاشقه ده په چا باندې عاشقه ده دا په الله باندې عاشقه ده الله تعالی دې خپله مینه زموږ په زړونو کې پیدا کړي وی دې جنۍ وی ما ورته یې چې داسې معلومیږي چته جوړه په حقيقي عشق کې مبتلا مجازي عشق نه دي
وی ماتی وی چه آو اے سری ستیزا پا حقیقی عشق کی مبتلا یما زبا اللہ باندی مین یم زبا اللہ باندی عاشق یما زما د خپل محبوب سره مینو محبت ته زما د خپل محبوب سره زما د خپل الٰه سره مینا دا دا حقيقي عشق دي ورته وي اي سري سيقتي چې کله زه حقيقي عشق کې مبتلا شوم نو زب زما به ولي دا حال نه وي حال دا دي چې د مجازي عاشقانو یو جدا حال دي وي بیا ماته د یو مجازي عاشق واقعا را نقل کړه چګور مجازي عاشقان دا غوي په مجازي عشق کې دا حال دي نو په دې حقيقي عشق کې بزمون ولې دا حال نه وي خای خبر باندې ولې د لیونو ګمان نه کوي وي ماته وی چې سه دوه کسانو په یو سکول کې سبق وي یو د امیر بچی دی یو د غریب بچی دی دا دواړه په یو ډیکس باندې ناشتي دا غریب لګی شو د دې غریب بچی چې دی دا فقیر دا د پزل کې مینا د دې بل سره پیدا شو د مجازي عشق واقعا را ته بیان وی چې مینا پیدا شولا دا پلار خبر شو امیر هغه استاد ته وی چې زما دا بچی د دنه جدا کا دی به د سره پدې ځای باندې نه کینی په یو ځای دا دوه سره جدا کړل بعد هغه نه دا بل چې کم دی دا غریب دی به جدا ناستو او بس ټول ورځ به ناستو خپه به ناستو جړل به خوراک څښاک به نه کو سبق ته توجه نه وه وی بالاخر امیر دا درخواست راوړو چې دا د غریب دا بچی د سکول نه خارج کا په کوم سکول کې چې زما بچی سبق وایي په هغې کې به دې سبق نه وایي هغه استاد وی چې زړه خو مې نه کېده پې خو لیکن د اجازت راخیستې او لحاظه دې ما خارج کړه وی چې خارج مې که دوه هفتې بعد دا غریب چې کم دی نو دا بیمار شه بیمار شه خلک یاران دوستان ته پوس له ورتلل د بروز بروز بیماری زیاته ده نو تو نه تبا وا نو تو خیو خوراک به نه کو اس خاک به نه کو رنگ زړو روز تر وزا ویلی کېد او پکټ کې پروت دی بیمار دی چا سره خبرې نه کوي و یو ورځ چا د امیر دی زوی ته وی چې تاسو رمینه واغه لک بیمار دی او ډیر زیات سخت بیمار دی ورللاشه نو هغه خپل غلام را لیږه چې لاړ شه ملاقات لې ورشه زما سلام هم پی وایه تپوس دې مو غلام چې راغی ورته وایي چې د فلاني د طرفه راغلی یم د هغه غلام یم سلام یې م در باندې ویلی دی څه حال دی دی د سلام جواب یې ورکو ورته وایي زما حال زما دې بدن ته وګوره خوب مې نشته آرام مې نشته بس دغه یو بیماری ده چې دا هغه د مینې او د محبت په بیمارۍ کې گرفتار یم زما حال هغه ته ووایه دې لاړو د دې ځای نه چې کله هغه خپل آقا ته ورغی ورته وایي څه حال ووایي صاحب دغه شان حال و وایي ښه هغه ورته وایي وایي ورشه ورته وایه چې ته په رښتیا په ما باندې مینې او ستا په زړه کې زما مینه او محبت دی نو ته ماله په دې مینه کې دا خپل زړه راولېږه کنه چې دا غلام کله واپس راغی نو دې هلک ته وایي چې یاره هغه خو دغه شان پیغام رالېږلی دی چې که ستا په زړه کې رښتیا زما مینه دا زړه دې ماله راولېږه وته یې ښه دغه هلته بار ودرېږه او یوه ګنټه بعد به بیا راننوځي بغیر د اواز او بغیر د تپوسه دلته به مجمع باندې کپڑا پرتئی رونیال با پی پروتی آغا مجمع با والی اور لیو سا دا حلق لگی شو زان لی سینہ سیری کلا خپل زی را واغشت مجمع کی کی خود پاس پی کپڑا واچولا او اگه پی او زیبان نکی خود لا سات جواندی و سات بعد وفات شو لاندی پروت ینتا پس آغا غلام رانا نو تا چوی کتل چه کم زی ور تا خودلیو چه دل تا با یو مجمع پرتئی او پاغي به سر پروتی دا بزن سره یو سی آغا دی لکتے مکتل چه دی خلان دی پروت دی
مجمع ازان سر یوڑا چه خپل آقا تو رسید آقا مهته مجمع کی خودا ورتوی دایر آل راکلا چه اغا تی سر اچت کن آغای که دیال خپل زرعی خودی و زرعی پروتو بعد دا اغن دا دا پزل بانده دا اغا مینی محبت سرو که خوالی سرعی خو مرو نو دا وینزا لگیا دا سری سیقی تاوی چی پا مجازی محبت که دا خلکو دا حال دی نو پا حقیقی محبت که با زمان بدن ولی تکری تکری نکیگی زبا یو حقیقی عشق و محبت که مبتلایم سری سیقی رحمه اللہ فرمائی زبوی شما وی دی ما تا چی کم حالات ہوئی دا زلک کیفیات ہوئی وی ما تا هر سا معلوم شو بعد دا آغی نظر عالم او ما دی دا جیل دی خازن تووی چی دا جنی دا یو دیر لوی ولی یدا او دا دی قید کول دا دی پخپو کی بیڑے اچول لاس کی زنزیر اچول دا مناسب ندی تا دا ازاد کا اللہ پاک پتا تا دیر لوی اجر در کی اخدے با در تخپل رضا در کی وی دا جنے ما تا وی جنہ سے ما دا قید نمخلا سوا ما دا بیڑو نمخلا سوا ما حقیقت کی دا خپل ما شق دا پارا ازاد کا وی دا خزم دا دی اس کمیو آوازو که خپل ما شق تا دا بیڑے و دا زنزیرو نبنی زمان پلا سکے وی تا تا پتا نشتا چی منصور چی اغا پا اللہ پاک باندے عاشقو او پزرکی دا اللہ محبتو پا جیل کی پا زنزیرونو تللے شوینے پا خبو کی بیڑے دی دری سوا قیدیان دا پا جیل کی دا دا سرو وی قیدیانو تا دا منصورو یا لکا خوخم دا چی خلاسم کم دا دی قیدو دا دی زنزیرونو نا وی اغوی او خاندل چی سیم من خلاسے نو تو پا خپلم گیری زان ولی نخلاسے وی چی زم خپل محبوب گی ربطار کرے ما نو زان خلاسول خون نرا کئی زما محبوب و زما معشوق پا دی رازی دی زکا پیز رازیم کتا سو خلاسے دل غوارے نو چی خلاسم کم و تاوی خواہ ولی نگوارو بس وی منصور یو اشارہ دی طولو تا اکلا او دا طولو دا لاسو دا خپون زنزیرو نکولو شو وی بیاورتا دی قیدیانو وی چی سیب دا جیل دروازی بندی دی بار سوکے والاری دی من بسنگو زو وی دیوال تی اشارو کلا دا جیل پا دیوال کی دروازہ جوڑا شوا و تا پا دیو زیزے کورتا تول دریسا ووارا قیدیان چی کلا و تل وی دا تیوی چی تولی نوزے او تولی دلتے او تا کمی او معشوق و محبوب گرفتار کرے وی چی دازا سبالا پا دار کیگما سبالا بزا پانسی کیگم دا پانسی پا تختا بزا ویما بیا خلقوتا اگر راز بزال تخکارکو ما دا راز چاہتا نخکارکو نوی دا خزم کولی شم دا جی نئی ورتا وی زما پا معشوق کے و زما پا محبوب کے دا پاورستا چوس پی ورطوی دا بیڑو دا سنسیرون بنائی خو ما پا حقیقت کی دا پل ما شک دا پارا ازارا کا ویزا دا دی جنے سر لگیو ما پا دی خبرو کی اچانک اقا سوداگر رانا نواتا دا چاچ دا وینزا دا خازن تا وی چی وینزا چرتا دا وی چی دننا وی بیا ورطوی چی سیری سیقتی رحمه اللہ ور لرا غلے دے اور سر لگیا دی خبری کی چی خوا سوداگر راوی چرانا نواتا سری سیقتی رحمه اللہ پخپو کے سر کے خودا دوان اللہ سے ورلخ کل کرل خپی ورلخ کل کرل سکدا خوڑیر لوئی مشہور ولیو تیورتا وی چیئی سودا گرا زما دخپو دخکو لولو پزید دیخ پلی وینز خپی خکل کا زما دلاسو دخکو لولو پزید باندی دیخ پلی وینز لاسو نخکل کا اللہ تبارک و تعالی چی کم مرتبہ ما ترا کری دا زمانہ اچت مقام او مرتبہ دیتا ور کری دا دالی ونے ندا دا ٹک ٹاک تا او دا
قمقل نه ده او په دې پیریان نه دي دا خو ټیک ټاک ته خدا د چا په عشق کې مبتلا ده ورته ته ماته د جینې واقعه ووایا چې دا وینځه تا په کوم ځای کې اخیستې وه ته صحیب بغداد ته تللي چرته بغداد ته تللي وو میلې ته سوداګر وم او یو میله کې مې د دنیا ګڼ ولیدله که دلته چې خلکه د مداریانو نه راتاو شوي وی ما چې څه چل دی زم داسې ګڼې کې ورنږدې شوم وی چې دا یو جینۍ ده ډمه ده او ډېره اوچته ډمه ده او یو عجیبه آواز ورله الله پاک ورکړی یو عجیبه سازم وایي او بل وله الله پاک یو عجیب حسن و جمال ورکړی دی چې د دې په شان حسن و جمال د چا نشته اخر سیږي په هغې بیه ده په ولیده وی داسې زم پکې ورننوتم چې مې وکتل په یو نظر باندې به وي زما مینه ورسره پیدا شوه زه په دې باندې مین شوم وی ما وی چې نن مې څونه د سوداګرۍ سرمایه ده دا به زه راخلم خدا وینځه دا جینۍ دا ډمه به پې زه اخلم وی بولې کې زه مودرېدم بولي اوچتېدا اوچتېدا بالاخر په 20,000 درهم باندې دا ما واغسته په 20,000 درهم دا وی زما د تجارت ټوله اساسه وه خو زما د دې سره محبت پیدا شو بس دا ما ځان سره دغه ځای نه روچته کړه ځان سره مې راوسته محفل مې جوړ کړ یاران دوستان مې راغونډ کړل د کلي علاقې د چم ګوڼ خلک مې راغونډ کړل محفل سجو شو ټولو خلکو شرابونه وڅکل نشې یې وکړې او وی ما دې ته ویل چې بس اوس ګانه شروع کړه وی دا لګیا وه چې ګانه شروع کړه دې ته الله یو عجیبه آواز ورکړی دی وته وایي که هغه آواز سری سکتی تا واورېده نو د خلکو زړونه د بدن نه بهر روباسي داسې یو عجیب آواز الله پاک دې ته ورکړی دی یو عجیب ساز غږی وی دا لګیا وه لګیا وه نو دې په اشعارو کې څه داسې اشعار وی چې هغې اشعارو ترجمه په عربۍ کې هغه اشعار دي دا اشعارو ترجمه علماو را نقل کړې ده د هغې نه دا معلومېده چې دا جینۍ په بل چا باندې مینه ده د هغه خپل محبت والا اشعار یې وی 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 بالاخر په هغې کې دې حد ته راورسېده چې راغلل چې څونه ټوکړې باجې پرتې وې هغې هم ماتې کړې خپل د بدن کپړې یې مشلولې او خپل سر ته لاس واچو ځان نه ویختم را شو کول خپل بدن ته لاندې وته ځان باندې را باندې کړي ما چې خدایا پاک تا سوسو پرې وی زبان دې چا وی پیریان پیرال چا وی لیونې شو چا سوي چا سوي خیر هغه مجلس ټول خراب شو وی دا وینځه د هغه ځای نه ما راوسته کور ته مې راوسته چې کور ته مې راوسته خوراک نه کوي څښاک نه کوي خوب نه کوي او په دې دقه دورې راځي بس دا ځان وایي نو اوس مې هسپتال ته علاج نه راوستې ده دا سری سپتی رحمه الله ورته فرمایي وایي که خوښه دي دا وینځه ته په ما باندې را خرڅه کړه او ورته وایي صاحب دا ته نه شي اغېستې ته خو غریب سړی ملایانو سره او دې اولیاو سره دې کتانشینو خلکو سره دونه دولت چرته یې تا سره وی دولت کم دی دا ته نه شي اغېستې ما د ټول تجارت سرمایه په دې باندې بنده کړې ده د دې د لاسه ما ځان فقیر کړی دی وی په څو دې اغېستې ده وی دا ما په 40,000 درهم باندې اغېستې ده ښه وی زما ستا سبانې روز واده ده سبا به زه راځم دا وینځه به درنه اخلم وته چې ډېره ښه ده سری سپتی رحمه الله فرمایي زه رالمه مسله مې واچول او په مسلې ودرېدم الله پاک ته ټوله شپه مې په عبادت تېره کړه چې الها ما سره خو یقینا یو روپۍ هم نشته خو ستا یو عاشقه ده هغه زه په پیسو باندې اخلم ازادو مې او یا اله العالمین یو سوداګر سره مې خدای وعده کړې ده یا اله العالمین ما دې ښځې ته او دې سوداګر ته اوس مرس واکې ستا خو ډېرې لویې خزانې دي کریمه خدایه ما ته د خپلو خزانو نه اوس دونه څه راکړه چې زه پیدا والم دې لګیا دی ټوله شپه الله پاک ته دا دروازه ټکوي او دا منت او زاري زموږ رب ډېر عجیبه رب دی چې بس یو ځل دې ورته د خولې نه آه ووته بس الله پاک ډایرک بیا دروازې کولاوي پېشمني ټیم دی وی دروازه وټکېده چې مې وکتل په دروازه باندې د دې علاقې یو لوی نواب احمد د هغه نامه وه
غلامان دي ورسرا او پلاسو کی ورسرا مجمی دي او دے دا دراہم اوڈا کی روڑی دی ورطوی سیب دروازہ کلو کی داسیز ما تاسو لپتو فکر روڑی ما ورطوی چی پداش پتا دلتا سنگر آلے ورطوی سیب بیگا ودوما او خوب کی ما تا دا حاتی پی آوازو کو اوشو غیبی آوازو شو چلاب شو شل زر درہم یوسا سیری سکتی رحمہ اللہ تا او دا شل زر درہم اغلا ورکا دا غی ضرورت تے او دا دی پا بدل کی بز اخپل رضا تعالی درکم وی ما تا بز دا آوازو شو زر پاسی دلیم دا شل زر درہم می روڑی دا والا و تا سیب سبا پور انتظارو کا چه سبا پوری دی انتظارو کا سبان ور رو خطا سیری سکتی رحمہ اللہ را روان شو او دا دی احمد دا دی امیر لاسی مونی و او روان شو اغا پاگل خانی تا بیا وینزال تا تڑلی شوی دا ورطوی سیب دا وینز اخلم دا اللہ دا رضا دا پارے اخلم اس چی دا دی سونا قیمتی نو صرف دا غا قیمت میں پکار دے اغا خازن تا چکل رو رسی دا الخازن ورطوی دا دی جی نئی نمو تحفہ پا تحفہ مغنیہ بانے مشہور دا چھے تحفے لے یقیناً اللہ دیر روی کمال ور کرے دے بے گا ما تا حب کے خاطفی آواز شوے دے چھے تحفہ زمونگ یا مقرب بندہ دے چاچے دا دے سر دوستی اکرا زما دوستے وی ما تا غیبانہ آوازو نشیوی بے گا پا خوب کے دا اسپتال خازن وے سار اسوداگرم را گے دا چاچے ونزا دا اچھے سنگر اور اسید ناغم دسترگو نوخ کے بے گی اور توی سیب بے گا ما تا ہاتی پی وازو نشوی دی چی دا زما عاشق دا چاچی دا دی سر محبتو که زتی رازیم زما دا غی سر محبت تی نوو یوسو ما تا دی مقام و مرتبہ معلوم شوا لہذا دا اوز نخر سن سری سکتی رجم اللہ اور توی من زیادی والا و توی نن نخر سن پا شل زرا پا پنزیز زرا پا دیر زرا قیمت سلویق زرا ترہم و تو رسید وی نخر سو وی خانو سکے چی نخر سے وی دا بزد اللہ دا رزا دا پا رزا دا ہم سودا گروی چی ما تا پا دیخ پل دولت بانے دا اللہ رزا ملاوی گی نا ما ازاد اکرا دا چی سنگا ازاد سو وی دیخ پلی کپڑی اوبا سلے یو دا ٹاٹ کمبلی دا زان نراتو که او دی سلو روانو نجودا سو خازن ام پزے پری خود امیر ام پزے پری خود او سیری سکتی رحمہ اللہ ام پزے پری خود او سوداگر ام پزے پری خود لارا زنگل پا طرف بانی لارا دیو پزی دیر تبتی شکو خبیا ملو نشوا دی سلو روانو مشورو کوئی سکو وی رازے چیزو بیت اللہ شریف تا حج لزو التبا اللہ تا سوالو کو چیوز دا دی ملاقات نصیب چی دادری وانا چی روان دی دا چی کم امیر دا شپیر آگلی سیری سکتی رحمہ اللہ تا دولت روڑے دے پلا رکے وفات سو پا غی جنازہ اکرا غی لارکی دفن کر او دا سوداگر او دا سیری سکتی رحمہ اللہ کعبی شریفی تا اورا سیدل چی ال تا اورا سیدل تواف کئی تواف کئی تواف کئی پا یو تواف کے آواز باوری دا یو طرفا چنو اے زمان ما شکا نور دا پردی زمان دا خپل میند نا اچتے کا تر سو بزدل تکی دا دی انسانانو سر اسیگم یا الہ العالمین ما خپل زانتا اغوالا ویچی دا سمیو قتل دا یو زنانا شانتی آواز میں ہو رہی دا یو خوابل خواچ میں قتل یو میں قتل یو جنے پرتا دا ویچی دا سیغی طرف تا ورروان شم زما دا خپو کشاری چی ہو رہی دے سر روچت کر وی ما ورطای چی تا سوکی چی دا چی دوے وی ما تای چی او ہو یو زل چی یو سڑی اشناشی اگا بیاسین گا ناشناشی تمانا پی جنی زا آغا جنیم آغا وینزیم کنا چه تا حل تا پاس پتال کیلی دلیم زدل تیم ورطوی خواه ستا پا عشق کی ہو آغا امیر خپل ساور کلا ورطوی وی آغا ما پا مقام کی اولی دا چه آغا بلکل زما دا جنت سر خواه کی بنگل را چه کم امیر زما دا آغا شتو دا پار را گلی ہو آغا تا اللہ پا خپل رضا ورکلا او زما دا جنت سر خواه پا خواه زما پا گون کی اغلا بنگل ور کرد و تیوی خواه و یو سوداگر در پسی دیر زیاد خواه پا دی اگا گرزی پا دی تواب کیو دا چگو وی اللہ پاک تا چی یا اللہ زمان دا تحفی سر ملاقات نصیب کا اس پو ین قریب چر تراشی پا یو تواب کی پچکر کی بدل ترو رسی دا
دا دواړه پاغي کې لګیا دي وي هغه سره د الله تعالی ډیر احسانو کی هغه ما سره احسانو کا هغه نه الله راضی دي وي زما د دې په مابین کې خبرې شروع وي او د درې شعرونه راته د عربي وي او سایه ورکړه وي زله د دې سره خوا کې ناس کوم چې سوداګر په تواب کې دې ځای لره ورسید چې سدي وي ما ورته چې دا خو تحفه ده وي چې داسې وکتل بس هغه هم پو کې سر کې هم وفات شو سری سختی رحمه الله فرمایي بعد د هغې نظر را روان شوم نا شاعر فرمائی صحبت صالح ترا صالح کند صحبت طالح ترا طالح کند یو عاشق وا خسو کسانو ته د عشق لباس فرواچو یو کامل وا خود سو کسانو نه کاملین جوړ کړل په یو نگاه په یو نظر د ولی هغه چې کم دی کمال ته ورسیدل د دې د وجه نه خپل تعلق ورید اولیاء سره ساته خپل تعلق ته صلح سره ساته د دې په صحبت کې ډېر لوی اثرات الله پاک خو دي وما علينا الا البلاغ درو شریف وای اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اے الہ العالمین ادا چکم سمون بیان کرو پدی با نمون تر عمل توفیق را نصیب کے یا اللہ زمون پزل کستا عشق پیدا کی زمون پزل کستا محبت پیدا کی یا الہ العالمین ستا دا اولیاء سرم محبت پیدا کی یا اللہ ستا دا دوستان سرم محبت پیدا کی یا اللہ دا علماء سرم محبت پیدا کی یا الہ العالمین دا نیکان و صحبت منصیب کی و دنیا کی استاد اولیاء او یا اللہ دا علماء استاد مقرب و بندگانو پا صحبت کے ناس تنصیب کے پا مجلس کے ناس تنصیب کے یا اللہ زمون تعلق دا نیکانو سر پیدا کے پر وزد محشرم دا نیکانو سر خدای پاک صحبت و حشر اکر لے کے یا الہ العالمین پا دنیا کے خیستہ اخلاق را نصیب کے دا بدو اخلاقو نم پا امن و امان کے او ساتے سوک چرا غلی قدمون پتل دا نیکے کے واچے یا اللہ چا چا پزل کسم و رادون روڑی دا شر موافق دا خپل خزان غیب نظر تر زر پورا کی یا الہ العالمین ستا پا ذکر و پا اذکار باندے او دا غیب پا انوارات و پا تجلیات و باندے زمون زرون منور او روخانہ کے زمون دا زرون دا گناہ زنگونہ لرکے یا الہ العالمین زمون پا ملک خدای پا مونگ باندے عادلان صالحان حکمرانان راولے یا الہ العالمین دا نیکان و سرا او یا اللہ دا صلح و سرا محبت لرن کی حاکمان راولے یا الہ العالمین دا بدان و دا مجلس نم پا امان کے اوساتے دا ظالمان و دا ظلم و دا جبریت نم پا امان کے اوساتے دے ملک دوام و استحکام نصیب کے سوک چی دے ملک خیر خواہ دی یا الہ العالمین خیر خواہی نصیب کے سوک چی دے ملک و دے مسلمان بدخواہان دی سوک چی دے دین و دے شریعت بدخواہان دی یا الہ العالمین ہدایت نصیب کے کہ قابل دے ہدایت نہیں دا ملک دا دین دا مسلمانان دا شریعت دا جماعت مدرسہ دا طول دا اغوین مامون و محفوظ کے زمون عزت و آبرو دا دین محفوظ کے یا اللہ زمون حیا باندے خدای پاکا پلی پردی را خوری کے یا اللہ دا بے شرمے دا بے حیائین ہم پا امن و امان کے غساتے یا اللہ زمون نارینا زنان دین دارکے وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین دا جمعہ اولنے اذان کی انتظاروں کے انشاءاللہ دا غینا پس